جواب را کې تاسو دا وزري ولی ورنالي په کار چې تاسو باندې خلق سنا اثر وي سم مساله وزر لور کوي لکه سړی ځان باندې سکیمی کلو مګي کنه ځان نستو کی نو اور په اثر نه کوي لکه دا بریفورد گاڑی چی دی گولے پہ سر نہ کوي 10 پہ کوا آغا سر نہ کوي نو تاسو هم چل کړه خپل بدن لمس اوس په نزان نه تو کړه دا س کیمیکل هم په ځان مګلی دي نو ولیم بیا اور نسیږي آغا تکلیفونه آغا اجدهاګانې آغا مسلې تاسو ته ولې ناراضي ناغه فرشته و تا مشر فرشته وي د مدینه منورې جانان اویم درته دا سکسان پہ پینو شو کی ندیمم سبحان اللہ ویلے وی دا فرشتہ و توید دو کنو سردار اویم درتا ویا قربان اویا کانا اویا ندی و تسوی و توید مدینه منور جانانا زمونگ دا تمام فرشتو دا بل سردار مشرف فرشتہ دا دا غی مونگ تا ہدایات دی چھے اے فرشتگانو کلچ دا جہنم پا دروازو بانے ورن نوزے کا عذابنا نزدی رازی اور درتا نزدی رازے نو پا سروری کونین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک بانے دیر بیر درود نوائے نو دا غید برکت بتا ستا دا جہنم اور نزدیکی گی منشی محبوبی کریم مبارک کل ورن نوزو او کل جہنم کی رفتار کو اے دا مدینی منوری جانانا منگ درو شریف ویو اور لمنگ ورزن ہو رانا پخپل بانے منڈی وہی ہے اور رانا اخوا روانی نو چه فرشتو نا اخوا روانی نو چه موتا ویو نو موتا بانے پتلی قولا بت اخوا روانی لگ دڑو دخلاصا چه موتا درو شریف ویو سونلوی کمال دا حضور دی درو شریف لا اللہ ورکڑے دا سے شان دا سے کمال دا بل پیغمبر نشتا لکه دا سرور کونین دا مدینه دا جانان چه دا محبوبی کریم مبارک دنیا تا آیان شا دا خلق ربط رب العالمین جل جلالہ سر جوڑ کے دا منز سر جوڑ کے دا روجو سر جوڑ کے دا زکاة سر جوڑ کے دا اللہ پی جندل نہیں دی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ سر جوڑ کے درودن سرے جوڑ کر ذکر و اسکار سرے جوڑ کر حید بیت اللہ شریف سرے جوڑ کر اور حضور پا مبارک وی اللہ تعالی حدیث قدسی وی زپٹ خزانام اللہ دا حضور دا خاطر زخکارکم چھ سرور کونین مدینی منوری جانان اللہ پیدا کولو اولی دیدہ نور مبارک رامخی کلو سرور کونین دا مدینی منوری جانان مبارک ہوئے اول ما خلق اللہ نوری تمامی دنیا نمخی اللہ زمان نوری محمدی مبارک اللہ پیدا کرے او روایت کے بل حدیث مبارک ہے چھے اللہ دا خپل نور دا زمان دا نور دا فیض نہ پیدا کرے سبحان اللہ دا حضور مبارک نور چھے اے گلون اللہ دا نور دا فیض نہ پیدا دے ویشی زمان نور مبارک کل اللہ پیدا کرلو زمان نور مبارک تا اللہ وے کوئی محمد اید مدینی منوری دی جانا نور مبارک پیدا شا ویش زمان نور مبارک اللہ تعالی پیدا کرلو اللہ تعالی ورطوئی اجل ذالکا خلقتکا وسمیتکو محمدا ورطوی زمان محبوبا استادا نور مبارک میں ذکر پیدا کرلو
استاد وجنار شبرین پیدا کوما لوح و قلم اسمانون جنتون دوزخون پیدا کوما زمکی اسمانون پیدا کوما لوح و قلم پیدا کوما او محبوبی کریما نامدل بل چاہتا نبریدما نامدل زپخبل محمد الرسول اللہ قدما لأجل ذالک خلقتک وسمیتک محمدا قربان دا سے شان دے چھ انتخاب دا نم رب العالمین پخبل باندے کردے دے زمان علماء کرام فرمائی ویچ دا کم انسان پا نم کی محمدی طولو صلی اللہ علیہ وی اللہ تعالیٰ بورتویش دا کسرا پاس وی علاق استاسا نامدہ دی بورتوی محمد فرشتی بورتوی وی قربان دا دنم محمد دی خو اللہ پیجے دی سرد علمہ خو گورداغ محمد ندی حضور مبارک فرمائی وی دبان نم دا ما دا آقا مولا مبارکی خودی شوی مالا حیارہ چی دیو سڑی نم محمد دی او آغا با جہنم تروانی اللہ خوری جل جلالہو دی زمانگ استاسو دا طول محبت دا خلی پیغمبر مبارک سر نصیب اللہ زمانگ استاسو دا طول دا امین قبول کی دا تاسو دا پا خبر پوئی گی زفی پیغم کنا دیو ظل عمری لطلی دی اس بیا ویشی بیا اور بس چک شکارو شو دی خدای بوتری دی ویشی بیا والیوزو نا خو پا مکوہ ندی کنا نا خو تاسو ایچی غلی ناسی خدایم سرطا محبوزا او دا دقی سرم خدای برابر کی در طول مرگرو دی خدای پا غیبی ٹکٹونا برابر حیران دریان بشیدی دی جاس پا پوڑو خطخ علتا و تارابیان طول حیرانو دا کتا وجه داره چه دا خو مکو خو ندی کنه می نده دا مجذوب دی جی او شکم انسان دا خدای نغواری کنه والله کنه مجذوب تا بیا گوری و نا ملنگ و فکی طول بوزی بیا و چه سوک خدای پاک انتخاب دا غیو کی اللہ ری زمانگ استاسو دا طول ملگرو دا محبت قبول کی امین ہوئے لگ دلد اخلاص امین ہوئے دا حضور صلاة و سلام دا شان نا قربان شم دا نبی مبارک دا سے شان مبارک کرے اللہ پاک دی داغی مبارک و درجات نورم بلند کی اور دا طول ملگرو دا محبت و دامین دی اللہ قبول کی دا پاک بلاش خدای راوستا اچھا دا گلدستی روڑی نو خسنا سا گلدستو تو خسنا سا سر با ملاوی کلا دا اے دا شکم دے دا حضور مین شروع کم بس ایو عاشق پاک خدای راولین دا دا دی لسر و دا حضور دا محبت یو بل اثر دے دا نظامہ کار دے و نستا کار دے کدا سر دا جی دا حضور شفت کو بس گلون روڑی سوک دا محبت مینا اللہ دا طول ملگرو دا مین قبول کی اٹول ملگی دی اللہ خوشحال کی سرور کونین مدینی منوری جانان مبارک فرمائی چی اللہ تعالی جل جلالہ زمان نوری محمدی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پیدا کردو نو پا کرسی کے اللہ تعالی اوزر کالا او پا اللہ تعالی پلوح کی پنز زرکالا اللہ تعالی جل جلالہ پا شجرت الیقین کے پا شکل دا قندیل زمرد دا تاوز پا شکل کی اللہ ویزان کھلو دا زشکم الفاظ ویم دا سیرت نگارون ذکر کئی دا پیغمبر مبارکہ وہ ذرا سیرت نگاران بھی نمبر ایک دا حضور صحابی دا حضور پا زمانہ کے عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ دی سیرت نگار دا پیغمبر مبارک دا صحابی مبارک دے سیرت نگار دا حضور سلام سیرت صورت اخلاق کردار شان رتبہ کمال غزوات مکی زندگی مدنی زندگی بیبیان ازواج مطہرات اولاد سادات امام حسن امام حسین سید النساء اہل الجنہ فاطمۃ الزہرا طاہرہ عابدہ مبارکہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا مبارکہ داغون خاندان پہ یخپل قلم بانے پخل انداز کستائے
ذکر الله کله دی مفسرین ته ناشنا دعاګانې کوم به خدای دې ټول لړ خیر ورکی ناشنا ناشنا نقطې د حضور د محبت را غونډې کړې دي او بیا ز تاسو ته بیانوم او تاسو په مینه باندې اور الله تعالی سره زما پور اجرونه درکا ثوابونه دې خدای درکې درلا لکه دړو د اخلاص امین وای موږ د ټولو د امین دې الله قبول کړي اے گلونو لالے سرور کونین دا مدینی منوری دی جانان مبارک نوری محمدی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک اویزان دے اکر سے کی اویزان لے رازے گلونو دادا سی نور دے نبی مبارک وری نورم دے خوب شرم دے کہ صرف نور وطوے چھ صرف نور دے نو خبر خطا کسڑے ہوئی چھ صرف نور دے او بشر نہ دے کہ بشر نہ دے نبیان با قربان خلقو تے خبر سنگز دکڑے وے خو بشرم دے نبی نورم دے بشرم دے النبی البشر لا کل بشر یاقوت الحجر لا کل حجر نبی بشر دے خدا عام انسانانو پشان بشر نہ دے چه یو سڑے ہوئی چه بس نبی زموستا پشان انسان دے منگوئی نا پیغمبر مبارک دا مدینی منوری جانان زموستا پشان انسان نے وی نا زمون یو مولانا سیب ترجمہ کولا وی اغدا آیات پیش کر چه قلتو وی محبوب مبارکا انما انا بشرم مثلکم دستاسو پشان بشرم پیغمبر تا لاوی لیوی او دا اللہ خبر خلقو تا بیانی نو مولانا سے وپسل خوگیدن چلی خوگ شوی حقیقت خوگ رستو اغا صبر خوشات پاتی دا شکل تو یا محبوب مبارکا انما انا بشر مثلکم زستاسو پشان بشری ما خو یوحا الیا پما قرآن نازل لے و پتاسو قرآن ندی نازل فرق اللہ کرے دے خلق فرق و پسیو کا کنا پا حضور مبارک قرآن نازل لے پا بل بشر نازل لے پا مشرق پا مغرب پا جنوب پا شمال پا مکہ پا آسمان پا پرشتاو پا انسانانو کے پا بل چا قرآن نازل لے وہی پا بل چا نازل دا جبریل السلام کل مکی تزی کل مدینی منوری تزی آیاتون سمکی دی مدنی دی ونه چه زمان نبی مکہ موسمکی دے جبریل السلام ور پس مکی موسمی تزی او شکل سرور کونین مدینی منوری ترالا جبریل السلام سرد قرآن کریم مبارک او پس مدینی منوری ترا روان نے لیکن دلد اخلاصا نبی بشر دے النبی البشر